السلام علیکم ملګرو جنید خان ما یو طرف ته تاسو ګورئ عمران خان کپتان چې کوم دی په جیل کې دی 180 کیسونه په عمران خان باندې جوړ دي 31 سال سزا په خاطر دی خو بیا هم د عمران خان چې کوم مخالفین دي ای په دې شش او پنځ کې د شریدا سړې د جیل نه وروته نو زموږ خیر نشته دا سړې د عمران خان زموږ د پاره مصیبت جوړې ده شي دغه مصیبت مطلب عمران خان ختمولو د پاره یا اقتدار ته واپس نه راتلو د پاره د یو ډېر غټه منسوبه جوړه کړې ده چې پهغه منسوبه باندې هم په دې ویډیو کې خبره کوبل درافت اسلام اباد های کورټ شپک ججیز ته چکم خط لیکل او سپریم کورټ شپک ججیز ته اسلام اباد های کورټ شپک ججیزو پاره باندې له یو ډیټیل ویلوګ ما جوړ کړو چې خد نکله سپریم کورت لچې زموږ فیصلو کې خفیہ ایجنسیانو چې کوم دی خفیہ ادارې چې کوم دی زموږ په فیصلو کې مطلب یو قسم د انټرابشن کای مداخلت کای موږ آزادانه فیصلې نو شکول نو پر هغه حد باندې مفاوکه حکومت د کمیټې د کمیټې منځوري ورکړل چې پدې د کمیټې جوړ شي او ا کمیټې برا فیصله کوي بل په پېښور کې د پیډي کارکونانو د عمران خان رهایی د پر یوه ډیره غټه ریلی کړې ده چې پاره هم تفصیلا خبره کوو د پیټي کارکونانو د چې کومه ریلی شوې ده د انټرنیشنل میډیا هم کې اچ کړې ده ډیټیل سره په خبره کوو دی نه پسه بل کوم غټ خبر ده چې پی جی حکومت په کی پی کے کې د پی ټ آی کارکونانو خلاف چې سومره هم جلی مقدمه دی دا غي ختمولو فیصله کړې ده یوخه خبر ده دا نو مې واقعیت رومي فیصله هم شوې ده په کې د پی ټ آی 51 کارکونانو چې کوم دی غي له پکی پنځه پنځه سال سزا مل شوې ده چې په هغه هم په دی ویلو کې ډیټیل سره ډیسکشن کوو ویډیو خپل هم مکمل ګورئ او مخکمل ګورو سره ضرور شریک کړئ تور نه په عمران خان خبره کو عمران خان سره ملاقات کول باندې چې کومه پابندي و هم ختمه شوې ده دا وخت عمران خان په جیل کې دي خو بیا هم کپتان د خپل مخالفینو د پاره دردسر جوړ شوې دي عمران خان دوباره اقتدار کړه نشي د دې د پاره یو غټه منسوبه جوړه شوې ده دومبئی خبردار راجي چې چیف جسټیس قاضي فایز عیسی تبا اکستنشن ملاويږي داغه ملزمات چې کم دیغه اوس ډیر زر مطلب ریټایر کېدو ولدي نو هغه به اکستنشن ملاويږي دو کال یادري کال سم اکستنشن ملاويږي براتلون کې ټایم کې پته لګي خو خوارز راډیو صحافیانو مخ کې هم ریپورتونه جاری کړیو اوس د دې توسید لپاره شاباش شریف سره دو تهای اکثریت پکارو چې هغه لسینګ مېدو شو و ريږي نو د پی ٹی ای نه چکم د بیٹ نه خواغشتل شو نو چې کړه د یو پاټۍ سره انتخابی نشانه نو هغه پاټۍ لپاره الیکشن نه یا الیکشن لپاره چکم مخصوص نشستونه ویغه هغه پاټۍ ته نه ملاويږي نو پی ٹی ای چکم مخصوص نشستونه وغه نورو پاټو ته ملاوي شو شاباش شریف ته دو تهای اکثریت حاصل شو نو اوس شاباش شریف عین کې ترمیم کول شي او چیف جسټیس له توسید چکم د هغه کول شي په ايم کې به ترمیم کیږي او چیف جسټس کازي فايز عيسى تبا ترمیم مطلب هغه اکستنشن واغلا ملاويږي خبره د قومي اساملي بل خبره چې کوم غړدا ډريمر خان چې اقتدار کې واپس رانه شي نو دویم پلان ولدا جوړ کړ چې د قومي اساملي مدته چې کوم د 15 کالو نه لسکا ورو تا کو لسکا ورو تا کوي جي اسی 15 کاله پس قومي اساملي ختميږي خو دا وي چې نه دا به موږ 15 کاله پس ختمو خو سر کې دای مطلب صرف او صرف دا چې عمران خان اقتدار ته واپس رانه شي کچر عمران خان اقتدار ته راغو حکومت تر اغونو بیا د خلکو خیر خو نشته خابل د اسلام اباد های کورټ چکم خط سپریم کورټ ته لیکلوی چې زمو فیصلو کې خوفیا ادارې مداخلت کړي نو اوس په دغه خط باندې وفاقي حکومت پاغه انکوائري کمیشن جوړ کړی دی دا انکوائري کمیشن جوړول فیصله کړی دا منځوری ور کړی دا اور جسټس ریټایرد تصدق حسین جیلانی چکم دی هغه بری د کمیټې سربرأوی بل طرف ته د پی ټی ای چکم کمیشن جوړ شوی دی نو هغه دا فیصله مسترد کړی دا سپریم کورټ ته یې خط لیکل دی چې مونږه دا فیصله نه منو تاسو یو داسې د جج چکم تاسو صدق حسین جیلانی دی الری دغه شوه دی مطلب الری دی خپل عہدینا دغه मतलब <متلاب> دې اوس دا ټیمپাৰ سرويس باندې نه دي نو پيټي ولوي چې تاسو دا یو جج راولې چې غو پ سرويس وي دا غو لاس کې اختیاراتي هغه خ آزادا فیصله کول شيږي خا دا عمران خان رهایی لپاره په پېښور کې یو ډیر غټه ریلی شوي دا په پېښور کې اکثر د پيټي کل هم تاسو ګورنو په پېښور کې اکثر د پيټي غټه ریلیانې شوي دي په پېښور کې کم خلک تي غي عمران خان نه دی مایوسه کړي د رمضان یو طرفه توبیا هم په دغه الای کې پزورګونو تعداد کې خلکو شرکت کړي دي عمر ایوب اور شرفز المروه چې کوم دی هیوم په دا جلسه کې شاملو خواتین هم راوتلیو په دغه جلسه کې په دغه لري کې خواتین هم شرکت کړې دي انټرنیشنل میډیا هم د لري تا کاور کاورج ورکړوي ح벌 طرف ته کی پی کے حکومت د پی ډي ای کارګونانو خلاف جېلي مقدمو مقدمې ختمولو فیصله هم کړې ده چې څومره هم د مطلب پکی پی کے کې پکمو خلکو باندې مقدمې د پی ټي ای په وجو باندې نو هغه مقدمې به اوس د کی پی کے حکومت ډېر زر ختمېږي قبل دا نو مې واقعیت رمباي فیصله شوه دا چې پدغه فیصله کې د پی ټي اې 51 کارکونان وتا 5 سال کې سزا ملو شویده ان صداي د شتګردي عدالت ګجرواله دا فیصله کړيده په بدل طرف ته د پي ټي اې چکم کور کمیټي دغه هم دا ویل دي چې دا فیصله موږ په سپریم کورټ کې چیلنج کو او د دې کیس خرچه چې کومه ده هغه به د پي ټي اې کور کمیټي ادا کړي مطلب پي ټي اې کمیټي وی نو هغه به دا مطلب دې خرچه ادا کيده او د کم خلک چې دغه شوي دي نو دې لپاره د کورواله ته مطلب دغه ورک هم ورکې امداد ورسره هم کيده کم خلکو باندې سزا خاتلې د کورواله سره به امداد هم کيده جی په دې ویډیو کې دا اهم اپڈیٹس دي ویډیو کا تل زیات مننه دي والسلام